دلته پردې خار د پردو خلکو د نظر کلی دلته پردې خار د پردو خلکو د نظر کلی دلته پردې انتظار میں کودر بشما زلا زلا جوندے ہم انتظار کودر بشما Assalamualaikum. More singe. Ha. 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 Rohar me singe. Kor ke to singe di khadi. Ha more dil ta kodere mazidi. Ha bilkul. ہاں وہ بالکل بالکل نہ نہ مورے دلتا ہو ڈیرے مسجد دلتا گاڑی جی بنگلی جی اکڑ کڑ اچھی چھس بلڈنگوں نے جی ہاں وہ بالکل خوب زبردست مسجد ہے مورے خوب پس کلاس تھا تیرے گھر کا رونا لگ گھر کا ہاں رو رسنگے رو رسا خیم صحیح دا موبیل پکار دے آئیو پر سب ان سے کہ موبیل روڑے گا نور سے پکا رہے ہیں اولا کی پیسی میں رو لے گا پیسی صحیح صحیح ٹھیک زبر زبر صحیح دا صحیح دا صحیح دا صحیح دا اللہ پر کول میں سلامون ہمارے یا اللہ کاش کا دیلہ پتا ہو چھتل تزمہ سنگا جو اندھے پا مزدرو کی زان اخڑو وجیب سڑے دے چدا سو نکڑی نو سو اکڑی غریب سڑے دے پساز مین دے او پشور دا بنگڑو ہم مین دے کسان دیوائی خود جوند پا نغمو ہم مین دے بخت یہ دا دغو خوشالو نتل پسند ساتی دا خیٹی غم یہ زان پسے ہر وقت پمند ساتی دے خوشالو لدا سڑے یا خو ازگار ندے دے خوشالو لدا سڑے یا خو ازگار ندے یا پیدا شوے دا سڑے دا دی دا پار ندے اول د خپل ځان نه پدی غرس خلی وباسي اول د خپل ځان نه پدی غرس خلی وباسي بیا چرته رستو د پردی جیب نه پیسی وباسي